د ملګرو ملتونو د خوراک ادارې خبرداری ورکړی د غزه سیمه د کات سره مخ کېدلو ته نږدې شوې ده. د خوراک د ادارې ډبلیو اف پی مرستیال انتظامی مشر کارل سکاو د پنجشنبې یا زیارت په ورځ په ملګرو ملتونو کې خبریالانو ته وویل: We're still heading towards a famine. We haven't seen that paradigm shift. موږ لا هم د لوږې خواته روان یو او هغه څه بدلون مونږ نه لیدلی چې د کاختۍ د مخنیوي لپاره ورته اړتیا ده. موږ په شمال کې د نورو هر اړخیز مرستو د ترلاسه کولو لپاره زیاتو د پیشبینۍ وړ او دوامدار هڅو ته اړتیا لرو. نوموړي وویل په غذا کې د لوږې په مخنیوي کې د مرستې لپاره اضافي غذایت لرونکو او تیارو خوراکونو ته هم زیاته اړتیا ده. There has also been some progress in terms of our access into the north. دا مرسته په حقیقت کې په دریاب کې یو څاڅکی دی. موږ لږ تر لږه په ورځ کې 10 ټرکونو ته اړتیا لرو او هر ورځ باید دا کار وکړو. ملګرو ملتونو جنرال سیکرټري انټونیو ګوتریس هم د اپریل په 13 نیټه ویلي وو د اسرائیل لخوا غزه ته پرانستل شوې لارې د مرستو لپاره کافی نه دي. Although the Israeli authorities have cleared more aid convoys, those clearances are often granted when it is too late in the day. د ممکنه قحط د مخنیوي او د بیمارو د لاسه د نورو مرګونو او درولو لپاره به موکله غزه ته په بشري مرستو کې ډیر زیاتوالی راوستلوي. خوراک او پاکې اوبه او دارو درمل بنیادی ضرورتونه دي. د دې بنیادی ضرورتونو درسات په لارو کې خندان راولاړول کیږي. د ملګرو ملتونو د اندازې لمخې 15 لکه فلسطینیان په رفاه ښار کې اوسیږي او خبرداری ورکړی چې د اسرائیل بریدونه به ناورین جوړ کړي. اسرائیل وایي د خلکو د رایستلو پلان لري خو په خوندي توګه د خلکو د رایستلو په اړه یې معلومات نه دي خپاره کړي. په ملګرو ملتونو کې د اسرائیل مرستیال سفیر جوناتن میلر ویلي اسرائیل د سخت کړکیچ باوجود په تیرو څو میاشتو کې فلسطین ته د مرستو رسد زیات کړی دی. has found creative solutions despite extremely complex and challenging. تیر کال د اکتوبر په ومنېټه حماس په اسرائیل برید کړو او اسرائیلی چارواکي وایي د دوی 1200 تنه وجلی او 2500 د ځان سره يرغمل کړي وو. اسرائیلی چارواکي وایي په يرغمل کړو کې سل ژوندۍ لا هم د حماس په ولخه کې دي او تر ډیر شو زیاتو کسانو مړي په غزا کې دي. د غزا د روغتیا وزارت وایي په تیرو شپږو میاشتو کې د اسرائیل د پوز په بریدونو کې وجل شوي فلسطینیان د 3300 نه زیات شوي او تر 8200 زیات جوبل دي چې زیات پکې ښځې او ماشومان دي. خو په وجل شوو او جوبلو کې د وسلوالو او عامو خلکو شمیر جلا نه دی ښودل شوی. بختور شاه، وایس آف امریکا، ډیوه، واشنگټن ډی سي.